فیض الله احمد هلمند راغلی م دلته پاس بالران هنډ ګروپ کې زه خو ولاس یم هلته کله کله به هلمند کې یو نو پاس بالران به مې لیدله موږ به دا فکر کوو چې کله موږ ته یو اپورچونیټیز برابر شي د کرکټ دپاره چې موږ به یو شی وکړو کوم هغه چې موږ فکرونه کوم هغه شی ونو به دا تېر یو میاشت کې انشاءالله موږ ډېر خوشحاله شول هغه اپورچونیټي یعنې هغه شیان چې موږ ته هغه ټرېننګ هغه کوم کوچز ټاپ چې و مننه کوم د هغې نه او څه مطلب موږ کې ډېر امپرومنټ راوستلی دی ډېر پرمختګ زموږ موږ کې شوی ده نو انشاءالله کوشش به کوو چې د هغه جاري وساتو چې کوم شی مو زده کړی دی هغه آینده کې نور کوشش کړو کله نه چې موږ کابل نه ننګرهار طرف ته راغلو د فاست بالینګ کیمپ لپاره نو دلته زموږ یو میاشت کیمپ و نو موږ کې موږ دولس هلکانو کې د فاست بالینګ له وجې ډېر هغه ډېر غټې غټې مشکلات ول چې موږ سره خپل کوچنګ سټاف و زموږ که هغه تخنیکي د وجې څخه وي که هغه رنپ وي که هغه ګیدرینګ وي بالینګ وي زموږ ډېر داسې ستونزې وي چې موږ ډېر مشکلاتو سره مخامخ ول نو الحمدلله موږ سره کوچز ډېر محنت وکړ ډېر زیات او موږ ډېر خوشحاله یو الحمدلله ډېر چینجز موږ کې راغلي دي ډېر زیات بدلون زه ګورم ځکه زما رننګ کې ډېر مشکلات ول همداسې اکشن کې هم زیاتره لږ څه مشکلات ول ګیدرینګ کې فالو تھرو بیک فوټ فرنٹ فوټ دا ټولو کې زموږ مشکلات ول الحمدلله کوچز موږ سره ډېر داسې مرستې کړې نو الحمدلله زه ډېر سټ شوی یم موږ پروګرام د ټیلن هانټ یا د فاست بالینګ له ټولو ولایتونو شروع شو او په ټولو ولایتو کې د پیس لپاره ټرایلز وشو او له هغه نه وروسته بیا سیده دې تقریبا د زر بالرانو نه ټرایل واخیستل شو او له هغه نه وروسته دولس کسه سیده انتخاب شو هغه دولس کسانو سره موږ دلته یو میاشت کار وکړ چې دوی په خاص په خاصه توګه د دوی په فزیکي وړتیا باندې موږ ډیر کار وکړ د دوی په تخنیکي وړتیا باندې موږ کار وکړ او په اول ځل باندې د فاست بالینګ برخه کې موږ په بایو میکانکس باندې کار وکړ چې بایو میکانکس د دوی په ټکنیک د دوی په ټکنیکس کې ډېره مرسته کوي چې دوی ټکنیک ډېر بهتر شي د بالینګ په کنټرول او پیس کې ډېر فرق کوي په هغه برخه کې موږ ډېر کار وکړ ډېر کم هم ټکټیکي کار ورسره وکړو هغه د میچ سچویشن چې میچ کې باید څنګه بالینګ وشي نو ریزلټ یې دا ډېر پازیټیو اتویش واړه توپاچونکو توپاچونه وکړه چې الحمدلله مونږه 140 یو سل سلویخ کیلومتر فی ساعت سره چې هغه توپاچونکی چې بال کولی شي دا توپاچونکو مو هم پیدا کړل چې هغه نتیجه به انشاءالله د میډیا د ټولو کرکټ مینوالو سره شریک شي او له دې وروسته به دغه توپاچونکي چې کوم مونږ پیدا کړي دي او کوم روزلي دي ډیولپ کړي مې دي چې ټول 28 نفره دي تقریبا دوی به د افغانستان په مختلفو ډومیسټیک لوبو کې لوبیږي گریډ 1 کې به دوی ته چانس ورکول کیږي فرست کلاس کې به دوی ته چانس ورکول کیږي لیست اے لوبو کې به دوی ته چانس ورکول کیږي او هغه چې ډیر پیاوړي دي چې یو سلو 38 کیلومتر فی ساعت څخه تیز توپ اچونه کړي هغه به انشاءالله په دوهم پړاو کې موږ یو خارجي کیمپ لرو چې ډیر امکان لري دغه کیمپ په هندوستان کې د ایم آر ایف پیس فاونډیشن کې ترسره شي دا به هلته لیږو د لا روزل لپاره یا هم د لا ډیولپ کولو لپاره چې دوی پیس یا سرعت به انشاءالله د 15 کیلومتر فی ساعت څخه هم زیاتیږي